بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستا سرخیا او خوشالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. درنو اوریدو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه او سخت ګناه د لمانځنه غلا ده. د غلا له جرمونو څخه لوی جرم دا دی چې سړی په لمانځه کې غلا وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، اسوأ الناس سرقة الذي يسرق صلاته، قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف يسرق من صلاته، قال لا يتم ركوعها ولا سجودها. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای، تر ټولو لوی غل هغه دی څوک چې خپل مانځه څخه غلا کوي. صحابه و کرامو د نبی کریم صلى الله عليه وسلم نه پوښتنه وکړه، اې د الله رسول له مانځه څخه څه ډول غلا کیدای شي؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم ځواب ورکړ، په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کول دا د لمانځه څخه غلا ګڼل کیږي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حدیث څخه دا خبره په ډاګه کیږي چې په لمانځه کې په پوره توجه او ډاډ سره نه ودرېدل، په رکوع او سجده کې کمای کول، د رکوع او سجدې ترمنځ جلسه نه کول، له لمونځ څخه غلا کول بلل کیږي. بدبختانه چې نن سبا یو جماعت هم له داسې خلکو نه خالی نه دی. هر جماعت چې وګورې نو له لمونځ څخه غلا کوونکی پکې ضرور شتون لري. مقتدیان خو لا پرېږده چې دا مرض په ځینې امامانو کې هم شته. څوک چې په لمانځه کې خپل ذهن او زړه دواړه الله رب العزت ته حاضر نه کړي، په داسې حال کې چې په لمانځه کې اطمینان د لمونځ له رکنونو څخه یو رکن دی، لمونځ یې ناقص دی، هغه لمونځ نه دی. خو بیا هم ډیر داسې خلک شته چې دغه رکن نه پر ځای کوي، یعنی په پوره توجه او اطمینان سره الله ته نه ودرېږي. په همدې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو داود حدیث دی، د انسان مونځ بسنه نه کوي، یعنی لمونځ سم نه دی تر څو چې هغه په رکوع او سجده کې خپله ملا سیده نه کړي. په دې کې هیڅ شک نشته چې دا یو غلط کار دی او مرتکب د رټنې، ویرونې او اخطارونو حقدار دی. ډیری ورونه او خویندې ما داسې لیدلي چې کله هغوی رکوع وکړي نو د رکوع نه سر نه پورته کوي چې قومه ادا کړي، بلکې مستقیم سجدې ته ځي. او کله چې یوه سجده وکړي نو په پوره طریقې باندې سر نه پورته کوي چې کینی دویمې سجدې ته لاړ شي، بلکې سر لږ پورته کوي او بیرته دویمې سجدې ته ولاړ شي. ابو عبدالله اشعری رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه و کرامو ته په جمع لمونځ ورک، بیا د خپلو ځینې صحابه و کرامو سره کیناست، یو کس راغی په لمانځه یې پیل وکړ، خو هغه سړی په رکوع او په سجده کې کمای کوه، یعنی په سجده کې به یې هسې د چرګ غوندې ټونګرې وهلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، اترون هذا؟ من مات على هذا مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم، ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم، إنما مثل الذي يركع وينقر في سجوده كالجائع لا يأكل إلا التمرة والتمرتين فماذا تغنيان عنه. رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه وتويل آية تاسوها غوري، څوک چې په داسې حال کې د لمونځ کولو پر وخت مړ شو نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملت باندې مړ نه شو. د په لمانځه کې داسې ټونګې ووهلې لکه څنګه چې کارغه په وینه کې ټونګې وهي،
یقینا په لمونځ کې د ټونګو وهونکو کسانو مثال د هغو نهارو او وږو په څیر دی چې یوازې یوه یا دوه خرماوې وخوري نو یوه یا دوه کجورې به د هغه لپاره څنګه بسنه وکړي. همدارنګه د بخاري حدیث دی، راوی د حدیث حضرت زید بن وهب رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې حذیفه رضی الله تعالی عنه یو کس ولیده چې په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کوله. نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه ورته وویل: ما صلیت ولو مت مت على غیر الفطره التي فطر الله محمدا صلی الله علیه وسلم. تا په سمه توګه لمونځ ونه کړ، که چیرې ته په همدې حالت کې مړ شې نو ته به په هغه فطرت باندې مړ نه شې په کوم چې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړی. نو هغو کسانو ته چې لمونځ په سمه توګه نه کوي، رکوع او سجده په سمه توګه نه ادا کوي، په کار ده چې کله په ځان پوه شول چې لمونځ یې په سمه توګه نه دی کړی، نو سم دواره دې اوسنی لمونځ راوګرځوي او د تیرو لمنځونو په اړه دې د زړه له تله الله ربالعزت ته توبه وکړي، د الله ربالعزت نه دې بښنه وغواړي. نو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او خطرناک ګناه هغه په لمانځه کې غلا کول دي. او په لمانځه کې غلا دا ده چې تاسو د لمانځه ارکان په صحیح طریقې سره ادا نه کړئ، الله دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه په لمانځه کې بې ځایه کارونه او بې ځایه حرکتونه دي. ډیری خلک شته چې هغوی په لمونځ کې بې ځایه حرکتونه کوي، دا ډیر لوی آفت دی. کم خلک چې په لمونځ کې بې ځایه حرکتونه کوي، هغوی د الله رب العزت په کلام کې دا آیت له پامه غورځولی. الله وایي: حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتی. د خپلو لمنځونو ساتنه وکړئ، په تیره بیا د مازیګر د لمانځه او د الله رب العزت په وړاندې داسې په ویره او ادب ودرېږئ لکه څنګه چې فرمان منونکی غلام ودرېږي. نه یوازې دا، بلکې دوی د الله رب العزت دې مبارک کلام څخه هم عبرت نه دی اخیستی. الله فرمایي: قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. په باوري ډول په یقیني توګه هغو مؤمنانو برای موندلی چې په خپلو لمنځونو کې عاجزي غوره کوي. کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه: آیا موږ سجدې ته د تللو پر وخت د سجدې د ځای خاوره برابره کړو؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، د ابو داود حدیث دی: لا تمسح وانت تصلي فان كنت لابد فاعلا فواحده تسويه الحسن. تاسې د لمانځه د ادا کولو پر وخت په ځمکه لاسونه مه کش کوئ، هو که چیرې ډیره اړینه وي نو یوازې یو ځل کاڼې لرې کولی شئ. د علم خاوندانو لیکلي: پرته له اړتیا په لمانځه کې پرله پسې حرکتونه کول لمونځ باطلوي، لمونځ فاسدوي. سره له دې چې دومره سخت سخت وعیدونه راغلي، بیا هم خلک هیڅ پام نه کوي او په لمانځه کې هغه حرکتونه کوي چې هیڅ اړتیا ورته نه وي. کله پښې ګروي، کله پوزه ګروي، کله په سر کې ګوتې وهي. او نن سبا خو یو بله فتنه هم را پیدا شوې ده چې هغه د خلکو پام خرابوي. موبایل کله چې زنګ ورته راشي نو ورو یې له جیب څخه راوباسي او بندې کړي. نه، مخکې له دې نه چې مانځه ته درېږي خپل موبایل خاموشه کړه. او ځینې خو لا داسې هم شته دی چې کله موبایل زنګ ورته راشي نو لومړی پرې د اوکې بټن ووهي تر څو یې غږ واوري او ځان پوه کړي چې څوک دی، له هغې وروسته بیا یې کټ. ځینې خلک په لمانځه کې آسمان طرف ته ګوري، یو خوا او بله خوا ګوري راګوري، دې ته پام نه کوي چې الله ربالعزت مې نظر وانخړي، ړوند نه شم، د دې عملونو په کولو سره مې په اجر او ثواب کې کمای رانشي، شیطان مې له اجر او ثواب نه محروم نه کړي. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې په حال باندې رحم وکړي. په دې کې شک نشته چې لمونځ بهترینه عبادت دی. داسې عبادت دی چې د دې په وسیله موږ او تاسې د الله قرب او د الله رب العزت نږدېوالی حاصلولی شو. مونځ داسې عبادت دی چې په دې کې موږ خپل رب سره خبرې کوو، خپل رب سره مناجات کوو. حتی د اصول فقه علما لیکي که یو څوک قسم وکړي چې زه خپل رب سره خبرې کوم، هغه ولاړ شي او دس وکړي، دوه رکاته لمونځ وکړي، په خپل قسم کې نه حانسیږي، ځکه په لمانځه کې خپل رب سره خبرې کول دي.
لكن دې ترڅنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ډیرای مونږ گزار داسې چې کله هغوی لمونځ وکړي نو د هغوی لمونځ په یو پلیته ټوټه کې رانغښتل کیږي د دوی په مخ باندې ویشتل کیږي ځکه د هغوی رکو رکو نه ده په رکو کې به یو وارې سبحان ربی العظیم ویل نه وي سر به یې پورته کړی وي قومه خو بالکل نشته چې د رکو نه اوچت ودرېږي ووایي ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه بس سر اوچت کې ډایرکټ سجدې ته لاړ شي او کله چې سجدې ته ولاړ شي هلته به یو وار او دوه وارې سبحان ربی الاعلا نه وي ویلي سر به یې وخته د سجدې نه پورته کړی وي جلسه خو نشته چې د لومړۍ سجدې نه راپورته شي کینی په اطمینان سره درې وارې رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي ووایي او دویمې سجدې ته لاړ شي نو که زموږ رکوګانې داسې وي قومې هم داسې وي سجده مو داسې وي جلسه مو داسې وي قراءت مو برابر نه وي په مانځه کې اطمینان او سکون خوشو او خضوع نه وي نو داسې لمونځ به الله رب العزت په یو پلیته ټوټه کې رانغاړي او زموږ په مخ باندې به وړي ندرنو اورېدونکو خویندو او ورونو چې الله رب العزت ته درېږي ډېر په اطمینان او په سکون سره درېږي ډېر په عاجزي سره درېږي په لمانځه کې بې ځایه کارونه او بې ځایه حرکتونه مه کوئ خپل مانځنه غلا مه کوئ ځکه د آخرت په ورځ لومړنی حساب چې الله رب العزت زموږ سره کوي هغه د لمانځه حساب دی که په دې کې کامیاب شو وروسته امید دی چې الله رب العزت مونږه کامیاب کړي حساب په مونږ باندې آسانه شي او که خدای مکړه په دې کې ناکامه شو نو وروسته بیا جواب الله رب العزت ډیر سخت دی الله رب العزت دې زموږ خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق ور په برخه کړي په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو خود یوې دمې نه درنو اوریدونکو بیا هم زمونږ سلامونه ومنئ همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخته ګناه د جمع پر وخت له امام څخه وړاندېوالی دی امام به سر د رکو نه نهیي پورته کړی تا به د هغه نه وخته پورته کړئ امام به سر د سجدې نه نهیي پورته کړی تا به د هغه نه وخته سر پورته کړئ امام به لا رکو او سجدې ته نه وي تلی ته به د هغه نه مخکې روان یې په دې کې شک نشته چې د انسان په طبیعت کې تادی اغلګل شوې ده همدې خبرې ته الله رب العزت په خپل کلام کې اشاره کړې په سورت اسراء کې الله وایي وکان الانسان عجولا انسان ډیر تادی کوونکی دی همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بیهقي حدیث دی التأني من الله والعجلة من الشیطان بردباری او تحمل د الله رب العزت لخوا دی او تادی د شیطان لخوا دی ډیر وخت داسې خلک تر سترګو کیږي چې د جمع پر وخت د امام څخه وړاندې رکوع او سجدې ته ښکته کیږي دې ته نه ګوري چې امام الله اکبر کړی او که نه خدا به رکوع او سجدې ته روان په رکوع او سجده کې خو وړاندېوالی کوي بلکې ډیر وخت داسې هم شوي چې امام لا سلام نه وي ګرځولی خو مقتدي به سلام اړولی او په خپل ځای به ولاړ وي سره د دې چې د دوی دغه عمل غلط او ناروا دی بیا هم دې عمل ته نه غلط وایي نه ورته اهمیت ورکوي او نه ورته څه پام کوي په داسې حال کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم حدیث دی اما یخشى الذي یرفع رأسه قبل الامام ان یحول الله رأسه رأس حمار کم کس چې د امام نه وړاندې خپل سر پورته کوي آیا هغه له دې څخه نه ویریږي چې الله رب العزت به د ده سر د خرو په سر بدل کړي کله چې لمونځ کوونکي ته د لمونځ کولو پر وخت د سکون او ډاډ امر او حکم شوی نو په کار ده چې د لمونځ پر وخت په پوره توجه او ډاډ سره د الله رب العزت مخې ته ودرېږي ځینې داسې خلک هم شته چې د امام نه په وړاندېوالي او وروستوالي کې ترې هر څه ګډوډ شي فقهاو
په دې اړه یوه لارښودنه کړې، هغه دا ده کله چې امام د الله اکبر په ویلو کې د ری تر حرفه پورې ورسیږي نو مقتدی دې حرکت وکړي، نه دې وړاندې والی کوي او نه وروسته والی. د دې کار په کولو سره معامله آسانه کیږي، دومره ستونزه نه پیدا کیږي. صحابه و کرامو رضی الله عنهم له امام څخه په وروسته والی کې ډیر حریص ول. په دې اړه برا بن عازب رضی الله تعالی عنه فرمایي، من بچ کله رسول الله صلی الله علیه و سلم پس لمونځ کوه، رسول الله صلی الله علیه و سلم بچ لرکونه سر پورته که لمنګ څخه به یو تن هم سجدې ته ملا نه وټیټه کړي. کله بچ رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل تندی په ځمکه کیښود نو بیا به ورستنی خلک په سجده پریوتل. د حدیث په مسلم کې موجود. خو امام له الله اکبر د سجدې لپاره نه ویلی موږ وخته سجدې ته تللي یاست. امام چې کله سر پورته کړي د رکونه سمع الله لمن حمده ووایي، امام له الله اکبر د سجدې لپاره نه دی ویلی، بس خلک د دې نه مخکې روان دي سجدې ته، د الله نه نه ویریږي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي، أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار. هغه کس چې د امام نه مخکې خپل سر وچتوي هغه د دې نه نه ویریږي چې الله رب العزت به د ده سر د خره سر وګرځوي. کله چې رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر ډیر شه او په حرکتونو کې سستوالی راغی، نو خپلو مقتدیانو ته رسول الله وفرمایل، یا ایها الناس انی قد بدنتو فلا تسبقونی بالرکوع والسجود. ای خلکو، زما بدن دروند شوی دی، نو په رکوع او سجده کې له ما نه وړاندېوالی مه کوئ. هر کله چې امام په لمانځه کې د سنتو مطابق حرکتونه وکړي او مقتدیان هم له امام څخه په وروسته والي کې حریص وي، نو په دې باندې پوه شئ چې دغه لمونځ سم دی او د الله رب العزت په دربار کې قبول دی. او که امام هم د سنتو مطابق لمونځ نه کوي او مقتدی د امام نه مخکې سر پورته کوي او مخکې سجدې ته روان دی، دا لمونځ لمونځ نه دی، دا لمونځ ناقص دی. همدارنګه درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه گناه دادا چې کله یو سړی پیاز وخوري، اوږه وخوري، یا یو بل بدبویه شی وخوري او بیا جماعت ته رواني د خلکو تر څنګ درېږي. د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، من اکل البصل والسوم والکراس فلا یقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای، کم کس چې پیاز، شنه پیاز او اوږه اخري نو هغه د زمنګ د جماعت خواته نږدې هم ناراضي، ملائکه هم له هغه کار څخه په تکلیف کیږي لکم څخه چې انسان په تکلیف کیږي. تاسې یقین په الله وکړئ، کله کله چې زه جمع ته ځم په ځینې وختونو کې داسې کسان زمنګ خواته ولاړ وي چې د بدبویي د وجې نه موږ په مانځه باندې نه پوهیږو چې دا موږ څو رکاته وکړه او څنګه مو وکړه. امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه د جمعې د ورځې د خطبې پر وخت وویل، دا حدیث په مسلم کې موجود دی، ای خلکو تاسې دغه دواړه نبات اوږه او پیاز خورئ، زه ورته ناولي وایم، ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې بوټي بوی د یو کس څخه محسوس که، نو د هغه په اړه به حکم کوو چې له جومات څخه یې وباسئ او په جنت بقی یعنی قبرستان کې پریږدئ. نو هر هغه کس چې خامخا دغه بوټی خوري هغه د دې بوی ختموي او بیا د جومات ته راځي، دا نه چې په کور کې د پیاز وږه وخوړل او مستقیم جومات ته روانې، د خلکو تر څنګ درېږي چې ستا د بوی د وجې نه ملائکې هم په تکلیف دي او هغه کسان چې مانځه ته راغلي دي هغه هم په تکلیف دي. د دې امر لاندې هغه خلک هم راځي کم چې کاروبار کوي او له ناولو کالیو سره جومات ته راځي، یا یې له جرابو او اړخونو څخه ناولی بوزي او له دې سره جومات ته ننوځي. نه، الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، ای بنی آدمانو د هر عبادت په وخت کې په خپله ښکلا سینګار اوسئ. څوک د مستریتوب جامو سره جماعت ته روان د جماعت د آدابو او د جماعت د نظافت خیال نه ساتي، څوک د کار جامو سره جماعت ته روان دي، د چا پښې بوی کوي، د چا د جرابې بوی کوي، د چا اړخونه بوی کوي، اصلا د جماعت په آدابو نه پوهیږي.
خو له دې ټولو څخه خراب او بدتره خلک هغه دي چې سګرټ وسکي نو د سګرټ سکلو نه وروسته مستقیم بیا جومات ته رواني په جمع باندې درېږي. دوی د ګنده او ناخوښه بوی سره جوماتونو ته راځي او د الله رب العزت هغه بندگان چې پاکوالی خوښوي یعنی لمونځ کوونکي او ملائکې دوی په ستونزه کې ښکېلوي. نه ځانونه پاک کړئ، خوشبویه کړئ، پاکو جامو سره خپل رب ته ودرېږئ تر څو چې الله درنه راضي شي. کله چې تاسو یو وزیر او یو رئیس او یو وکیل سره روان یاستئ په الله ووایئ چې خرنو جامو د مستریتوب جامو سره ورځئ. داسې ورځئ چې بار سګرټ وسکئ او د سګرټ د ستاسې د خولې نه سګرټو بوی ځي هغه سره ملاقات وکړئ. نو الله ته چې درېږئ په جومات کې د الله په کور کې درېږئ بیا ولې داسې کوئ؟ بس الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسه. خلکی دمه بیا ملغدر شي سفر بان غالو نصرتنا هر چارا کلا تربا تا تف سجدویم تا تف سجدویم تلا یقین سنا ربان غالو نصرتنا هر چارا کلا تربا تا تف سجدویم. سمرا القدرت دی دی سبحانك سبحانك سمرا لوی قدرت دی دی سبحانك سبحانك وردی کل خلیل تا وردی کل خلیل تا پس کر وٹو کی پنا ربان غالو نصرتنا هر چارا کل تا ربان تا تا فسجدویم تا تا فسجدویم تا لا یقی سنا ربان غالو نصرتنا هر چارا کلا تا ربا تا تا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمان د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم ناوړه گناهونه. درنو اوریدونکو، د ناوړه گناهونو له جملې څخه یو ناوړه گناه، یو تباکونکی گناه چې مرتکب د هلاکت تر کندې رسوي،
هغه زنا او بدکاری ده، ځکه د عزت او نسل ساتل د اسلامي شریعت د مقاصدو څخه یو اړین او یو ارزښتناک مقصد دی. له همدې امله په اسلامي شریعت کې د زنا د حرمت په اړه حکم شوی. الله فرمایي ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء السبيل، زنا ته نږدې هم ورځئ، یقینا زنا ښکاره بې حیایي او غلطه لاره ده. اسلامي شریعت امر کړی چې له پردیو سړیو څخه باید زموږ خویندې پرده وکړي. همدارنګه اسلامي شریعت حکم کړی چې زموږ ورونه دې باید د پردیو ښځو نه پرده وکړي، یعنی پردیو ښځو ته دې نه ګوري، او په یوازېوالي کې دې یو بل سره لیدنه او کتنه نه کوي. له همدې لارې اسلامي شریعت د زنا ټولې لارې بندې کړې. په اسلامي دین کې زناکار ته که هغه نر وي او که ښځه وي سخته سزا ورکول کېږي. هغه سزا د ډبرو ویشتل یعنی سنگسار او په همدې ترتیب هلاکول دي، تر څو دوی د خپلې ناوړه کړنې پایله وګوري. د دوی د بدن یوه برخه باید تکلیف وګوري تر څو یې عقل سرته راشي. په همدې ترتیب هغه کسان چې واده یې نه وي کړی او په زنا کې ونیول شي، هغوی باید د ټولو خلکو په وړاندې سلسل دورې ووهل شي. د یو کال لپاره دې له وطن څخه وشړل شي تر څو د خلکو په منځ کې د درو وهلو او له وطنه د شړلو له امله رسوا او ذلیله شي. د دوی لپاره دغه ټاکل شوې سزا په اسلامي شریعت کې تر ټولو ډیره ده. د زناکارو ښځو او سړیو برزخي سزا دا ده چې هغوی به په یو تنور کې وي. دغه تنور به له پاسه تنک او له لاندې خوا ډیر پراخ وي. د دې تنور لاندې خوا څخه به اور بلیږي او راخوټیږي به. ښکاره خبره ده چې په تنور کې پراته خلک به بربنډ وي. کله چې اور ګرم کړی شي نو دوی به چیغې کړي او له ډیره زوره به د تنور تر خولې پورې راپورته شي. دومره به راپورته شي چې وتلو ته به نږدې وي. بیا چې کله اور خاموش شي نو هغوی به د تنور بیخ ته ورسیږي. له دوی سره به دا کار تر هغه وخته پورې کیږي تر څو چې قیامت قایم شي. الله رب العزت دې زموږ خویندې او ورونه په خپل حفظ و امان کې وساتي. الله دې د دوی د عزت ساتنه وکړي. دغه عمل هغه مهال ډیر قبیح شي چې کله انسان بوډا شي، عمر تیر شي، د قبر غاړې ته نږدې شي او بیا هم دغه ناوړه عمل کوي. نو د داسې خلکو په اړه محمد رسول الله فرمایي، د مسلم حدیث دی، ثلاثة لا یکلمهم الله یوم القیامة ولا ینظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب الیم، شیخ زان و ملک کذاب و عائل مستکبر. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای درې ډوله خلک دي چې الله رب العزت با ورسره د قیامت په ورځ خبرې نه کوي. الله رب العزت به له ګناهونو څخه نه پاکوي او نه به د دوی په طرف وګوري او د دوی لپاره به دردناک عذاب وي. هغه درې ډوله خلک څوک دي؟ زور زناکار، دروغجن پادشاه او خوار کبرجن. تر ټولو بدترینه لاسته راوړنه هغه لاسته راوړنه ده په بخښنې سره چې زناکار د زنا کولو په بدل کې ترلاسه کوي. یعنی هغه روپۍ ډیرې بډې روپۍ دي کومې چې زناکاره ښځه د زنا کولو په بدل کې لاسته راوړي. زناکاره ښځه ډیره بدبخته وي، ځکه کله چې په نیمه شپه کې د آسمان دروازې د دعا غوښتلو لپاره خلاصیږي او بیرته کیږي، دا بدبخته او دا فاسده به ترې بې برخې وي. فقیري او بېوسي هیڅ عذر او دلیل نه دی چې انسان دې پکې د الله له اوامرو او حدودو څخه تیر شي. د مخکینیو خلکو څخه موږ ته یو متل راپاتې، هغوی وایي شریفه ښځه به له لوږې مړه شي خو د خپلې حیا له لاسه ورکولو څخه به ځان موړ نه کړي. چې حیا له لاسه ورکړي او ځان به موړ کړي، کله به هم داسې ونه کړي. زموږ او ستاسې په زمانه کې د هر ډول بې حیایي او فحشا دروازې بیرته دي. شیطان د خپلو ملګرو په مرسته هرې بدکاري ته لاره هواره کړې ده. د شیطان په لاره هغه بې لارې فاسق او فاجر خلک روان دي، د چا په وړاندې چې بې حیایي او بدکاري عادي خبره ده.
د حیا او شرم په خلاف د دوی بی حیایی فکری نظر او لیونتوب اوج ته رسیدلی دی. په اوسنیو غونډو، جلسو او هر ډول مجالسو کې د ښځو او نارینهوو ناسته او ولاړه داسې مخلوطه شوې چې بیړول یې ناشونی کار دی. بربند عکسونه، بربندې ویډیوګانې په ورځپاڼو، مجلو او انځوریزو رسنیو کې بربند فلمونه او خپرونې ورځ تر بلې مخ په ډیرېدو دي. دغه بیعقله او فاسقان خلک د دې کار د پرمختګ لپاره له یو بل څخه په سیالي او ویاړ سره وړاندېوالی کوي. په بخښنې سره په هر ځای کې د بدکاري اډې جوړې شوې دي. جونې د خپل حسن په پلورلو کې له یوې بلې وړاندېوالی کوي. د یو دلال او دله انسان په وینا له هر څه نه تېره شي. له همدې امله ورځ تر بلې حرامي نسل مخ په ډېرېدو دی. یوه نه، دوه نه، بلکې په سلهاوو او سلهاوو نجونې پرته له واده څخه فرار کوي او تښتي. د داسې حالاتو په لیدلو سره خو یقین په الله وکوي زموږ زړونه ودرېږي. نو ای زموږ ربه، ای خالق د کائنات، من په خپل امان کې واخله، په من خپل رحم او شفقت وکړه. من له تانه سوال کوو چې من له دې بې حیایی او فحشا څخه په امان کې اوساته. زمن زړونه پاک او شرمګامو محفوظ اوساته. ای زمن ربا، زمن او د حرامو کارونو ترمنځ ډیر مضبوط او لوی دیوال ودروه. الله رب العزت دې زمن استاسو د ټولو په حال باندې رحم وکړي. همدارنګه درنو اوریدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه، یوه بېخونده ګناه، هغه زهار دی. د جهالت د زمانې هغه الفاظ او هغه ټکي چې نن سبا یې د کارولو بازار ښه ګرم دی، د هغې له جملې څخه یو لفظ زهار دی. د دې څخه مطلب دا دی چې یو خاوند خپلې میرمنې ته ووایي چې ته په ما داسې لکه زما مور، یا خاوند میرمنې ته پور ووایي. داسې الفاظ کارول په اسلامي شریعت کې حرام دي. الله رب العزت په دې اړه په سورت مجادله کې فرمایي: الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور. الله رب العزت فرمای لتاسنا چکم کسان لخپلو خزونه زهار کی د هغې د یو غړي او د یوې عضوې تشبیه د خپلو محارمو سره ورکوي. د دوی میرمنې د دوی میندې نه دي، د هغوی میندې خو همغه دي چې هغوی یې زیږولي دي. الله فرمایي دوی یوه ډیره ناوړه او دروغ خبره کوي، او حقیقت دا دی چې الله رب العزت ډیر معافي کوونکی او بخونکی ذات دی. د دې کار لپاره اسلامي شریعت ډیره سخته کفاره ټاکلې ده. دومره سخته ده لکه څومره چې د سهوې، د قتل او د روژې په حال کې له میرمن سره د یو ځایوالي لپاره ټاکل شوې ده. که خامخا هم دومره نه وي، نو له دې سره مشابه ده او له دې نه کمه نه ده. زهار کوونکی چې تر کومه کفاره ادا نه کړي، تر هغې میرمنې ته نږدې نه شي ورتلی. الله رب العزت په سورت مجادله کې د دې په اړه فرمایي: والذین یظاهرون من نسائهم ثم یعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل ان یتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبیر فمن لم یجد فصيام شهرين متتابعين من قبل ان يتماسا فمن لم يستطع فاطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب اليم. الله رب العزت فرمایکم کسان چې لخپل میرمنو نه زهار وکړي، بیا له خپلې هغې خبرې نه راواوړي چې کړې وه، نو مخکې له دې نه چې دواړه یو بل ته لاس ور وړي، یو غلام به آزادوي،
په دې کفارې سره تاسې ته نصیحت کیږي او تاسې چې څه کوئ الله رب العزت ترېنه ښه خبر دی، او څوک چې غلام ونه مومي هغه دې دوه میاشتې پر لپسې روژه ونیسي مخکې له دې چې دواړه یو بل ته لاس وروړي، او څوک چې په دې هم قادر نه وي هغه دې شپېته مسکینانو ته خواړه ورکړي. دا د کفارې حکم د دې لپاره درکور کیږي چې تاسې پر الله رب العزت او د هغه په پیغمبر ایمان راوړئ. دا د الله رب العزت تاکلی حدود دی او د کافرانو لپاره دردناکه سزا ده. و تلک حدود الله وللکافرین عذاب الی. نو درنو اوریدونکو راشید الله رب العزت کلام واوری، راشید محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث واوری، چ الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم من ته څه پیغام لري او من په کوم لارو باندې روان یاست. ډیر د ګناه کارونه زمون ګورونو او خویندو د جهالت او د ناپوهی په حالت کې کړی دي، خو همدا اوس چې زما خبرې د الله رب العزت د کلام پر رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو پر رڼا کې اوري، په خپلو ګناهونو باندې توبهګار شي، د الله رب العزت دربار ته د تضرع او د عاجزی لاسونه پورته کړئ، د خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ، او که خدای مکړه خبر هم شئ او په دې باندې پوه هم شئ چې دا خو ګناه ده، او بیا هم تاسو پې اصرار او پرله پسې والی کوئ، د آخرت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې درېږئ. رب العزت به ستاسو نه پوښتنه کوي، بیا به هلته الله رب العزت ته څه ځواب وایي. نه، د دنیا په محدود او لنډ ژوند باندې خپل ابدي ژوند کله هم مه تباه کوئ. په دې لنډ ژوند کې د الله رب العزت د حکمونو پابند شئ، د الله د اوامرو پابند شئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو پابند شئ چې الله رب العزت ستاسو هغه ابدي ژوند درته ښایسته کړي. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره، او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور بم واورو، خو د یوې درنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او خطرناکه ګناه د میرمنو ترمنځ انصاف نه کول دي. الله رب العزت چې په خپل مبارک کتاب کې کم احکامات بیان کړي، د هغې له جملې څخه یو حکم د ښځو ترمنځ انصاف دی. الله رب العزت په سورة نساء کې انشاء الله 129 آیت کې فرمایي: ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وان تصلحوا وتتقوا فان الله كان غفورا رحيما. الله رب العزت فرمای د ښځو په منځ کې په ټوله معنا عدالت ستاسې په وس کې نشته، که تاسې وغواړئ هم یې نشئ کولی. نو د دې عمله د الهي قانون د هدف د ترسره کولو لپاره دا کافی ده چې د یوې ښځې لوري ته دومره میلان مه کوئ چې بله بې برخلیکه پرېږدئ. تاسې خپل کړه وړه سم کړئ او الله رب العزت نه په ویره کې اوسئ، نو الله رب العزت بخونکی او رحم کوونکی دی. مطلوب عدل دا ده، هغه ورونه چې دوه یا درې یا څلور میرمنې لري، هغوی باید د شپې په تیرولو کې باید انصاف وکړي. د میرمنو حقوق باید مساوي وي، یوه میرمن وي او کدوه، د ټولو خوراک، سکاک او پوښاک باید یو ډول وي، هیڅ یوه له بلې غوره ونه ګڼل شي، خو تر کومه چې د زړه د خوښي او علاقې خبره ده په هغې کې برابروالی کول ضروري خبره نه ده، ځکه دا د انسان د وس خبره نه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څومره میرمنې درلودلې، رسول الله صلی الله علیه وسلم په هر سیز کې د هغو ترمنځ عدل قائم کړی و، خو د زړه مینه یې ام المؤمنین عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره ډېره وه. تاسې هم په کالیو کې، په مسکن کې، په نفقه کې، په شپې تیرولو کې د خپلو میرمنو ترمنځ انصاف او عدالت کوئ، که ستاسو د زړه مینه یوې سره ډېره وي، په دې کې تاسو د الله رب العزت په حضور کې ماخوذ نه یاست.
ځنې خلک چې ډېر ودونه وکړي، دوه یا درې یا څلور، نو بیا د یوې میرمنې خوا ته ډېر مائله شي او بله بې برخې پرېږدي. د یوې سره ډېرې شپې کوي او همدارنګه د خوراک او څکاک انتظام هم کوي، خو د نورو خوا ته نه دومره ورځي او نه یې د خوراک او څکاک انتظام په سمه توګه کوي. داسې کار کول د اسلامي شریعت لخوا حرام او ناروا دی. داسې کس به د قیامت په ورځ په ډېر خطرناک حالت کې وي. د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو داود حدیث دی، من كانت له امرأتان فمال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. تکم کس چې دوه میرمنې وي او هغه د یوې خوا ته ډېر مائله شي، نو داسې کس به د قیامت په ورځ په داسې حال کې راشي چې په یو طرف به کوږ وي، یعنی یو طرف به یې وچ. تر څو چې ضرورت نه وي پېښ شوی، باید دویم او دریم واده ته اقدام ونشي. دا هم د دې لپاره چې زموږ په وس کې عدالت نشته. اگر که د اسلام په مقدس دین کې رب العزت مسلمانانو ته د څلور ښځو اجازت ورکړی، څوک چې کوي یا څوک چې د دې کار اراده لري، د دې هر څه نه مخکې باید په خپل زړه کې د خپلو میرمنو ترمنځ د عدالت او د انصاف پوره پوره هوډ ولري. او که دا هوډ یې نه وي، نو د آخرت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې ډیر په خطرناک حال کې ودرېږي، چې یو طرف به فلج او وچ وي او د الله په حضور کې بدرېږي. همدارنګه درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او بې خونده ګناه له غیر محرم ښځې سره مصافحه کول دي، یعنی لاس ورکول دي. د نورو مسئلو په څیر دا مسئله هم یو له هغو مسئلو څخه ده چې د ځینو ټولنو خلک پکې د الله رب العزت له اوامرو څخه سرغړونه کوي، له خپل اسلامي شریعت څخه تیر شوي او د نورو په باطلو او غلطو لارو یې د نقل په صورت کې حرکت کړی. د دې پر ځای چې د محمد رسول الله سیرت ولولي، د صحابه و کرامو او د ازواج مطهراتو سیرت ولولي چې هغوی خپل ژوند څنګه تیر کړی، بس د یهودو او د نصاراو په نقش قدم روان دي، د هغوی کړنې او ړنې خپل اصلي هدف او منهج ګرځولی. دغو باطلو او بې ځایه عقیدو او لارو د دوی په ذهنونو دومره اثر کړی، که ته ورته یو دلیل وړاندې کړې او له دې کاره یې منع کړې، نو په تا باندې به د اړیکه پرې کوونکي، رحم نه کوونکي او سخت مزاجه تهمت پورې کړي. او ځینې سیکولران خو بیا دا وایي، دا ملایان چې دا خبرې کوي دا افراطي ملایان دي. هو، که دوی ته د ښځو په مجلس کې د ګډون اجازه ورکړي، د روغبړ اجازه ورکړي، خدای مکړه، نو بیا به ته افراطي ملا نه یې، اعتدال پسنده ملا به یې. موږ به د الله دین بیانوو، موږ به د محمد رسول الله احادیث بیانوو، په دې لاره کې به موږ د هیچا خیال نه ساتو او د هیچا پروا هم نه لرو. څم چې په خولې راځي وایي، دا زمنګ مسؤلیت دی، دا زمنګ دنده ده. د آخرت په ورځ به موږ د الله په حضور کې درېږو. الله به د حق پوښتنه رانه کوي چې ته خو پوه وې تا ولې حق بندګانو ته نه رسوو. زمنګ او ستاسې په ټولنه کې د ماما د لورګانو، د کاکا د لورګانو، د ترور د لورګانو او همدارنګه د نورو خپلوانو د لورګانو سره لاس ورکول او کیناستل یا لیدل له اوبو څښلو څخه هم آسانه کار دی. خو که چیرې خلک دې ته د بصیرت او د اسلامي شریعت له نظره وګوري، نو هیڅ کله به داسې کار ونه کړي. د تبرانی حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، لأن یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید خیر له من ان یمس امرأة لا تحل له. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، لتاسو څخه چې د چا سر د اوسپنې په جبل ووهل شي یا د اوسپنې په سیمونو باندې وګنډل شي، دا ورته ښه دی له دې نه چې هغه کومه داسې ښځه مسح کړي چې د هغه لپاره حلاله نه ده. په دې کې هم هیڅ شک نشته چې د پردۍ ښځې مسح کول د لاس زنا ده، یعنی هغې سره روغبړ کول دا د لاس زنا ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې را نقل کړی، العینان تزنیان
واليدان تزنيان والرجلان تزنيان والفرج يزن استرغي زناكوي لاسون هم زناكوي بخي هم زناكوي او فرج او شرمگاه هم زناكوي يونا محرمي خزي تا چه تخبل لاس ورکوي داد لاس زناد دا دي پا عرب الله دا آخرت پورز درن پختنكي تاسي اوائي چه پا دنیا كي لمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سخا دا پاک زر خاون بل توقو سره لدی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه د پاک زړه خاوند بل څوک نه و بیا یې هم داسې ویلی دی انی لا اصافح النساء بشک زل خزو سره مصافحه نه کوم لاس نه ور کوم رسول الله دا هم ویلی دی انی لا امس ایدی النساء یقینا زد خزو لاس نه مس کوم په دې اړه ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي د مسلم حدیث دی والله ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط غير أنه بايعنا بالكلام قسم الله در رسول الله صلى الله عليه وسلم لاس هیچ کلا دکم پردی خزی لاس ندی مسکړی رسول الله با لخز سر بیعت هم په جبه کو نن خدا سی مفسد پیرانم پیدا شوی چې هغه د خزو سره بیعت کی لاس ورکی لکه څنګه چې نارینه مریدان لري ښځې مریدانې هم لري الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي څونه د دین نه لري شوي یو څونه د رسول الله د احادیثو نه لري شوي یو الله به موږ سره څه معامله کوي هغه خلک دې هم د الله نه وویریږي چې خپلو میرمنو ته دا وایي که تاسو زما ورونو سره لاس ورنکه زه به تاسې طلاقوم الله اکبر خور دې په داسې خبرو کې د خپل خاوند بالکل اطاعت نه کوي همدارنګه کومه ښځه چې په لاس باندې دسمال یا پوړڼی یا ټیکری اچوي او بیا نورو سره لاس ورکوي دا هم حرام کار دی دوی دې هم د الله نه وویریږي نه خویندو دنیا ژوند لنډ او محدود ژوند دی راځئ چې په دې لنډ او محدود ژوند کې خپل رب ځان نه راضي کړو ترسو الله رب العزت زمنگ ابدی جوان خواسته کړي او که خدای مکړه پدی لند او محدود جوان باندی دوکه شو بیا با التد الله رب العزت پا عذاب کی گرفتار ایو الله دی زمنگ پا حال باندی ارحمو کړي پا هم دیهی لدرنو اوریدون کو داو زمنگ دنن وزی خپرونا چه ستاسو درن حضور تولانده شوا تر بلی خپرونی پوری چه زبیا هم ستاسو درن حضور ترازم تاسو ټول پلوی او بخون کی الله سپارم پات جوان مونیک مرغا خات بریالی او کامیاب د جوان له یو میکړی غون د چار پیرا د مرګ میرا د نیک عمل میکم خان تم دې را د اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لي د جوان لار زمان د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه نیک عمل میکم خان تم دې را د اللهم اغفر بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه درنو اوریدونکو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه او مهلکه ګناه د غیر محرمې ښځې سره په تنهایی کې ناسته او ولاړه شیطان په دې اړه ډیر حریص دی چې خلک دوکه او فتنه کې ښکیل کړي
نو لحمدی عمل الله رب العزت منگ د شیطان لچلونو او دوکو په اړه خبر کړیو. الله رب العزت په سوره نور کې یوشتم آیت کې فرمای: یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن يتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر. الله رب العزت فرمایی: ای مؤمنانو، ای مسلمانانو، د شیطان پر نقش قدم مزی. هر څوک چې شیطان پسې لاړ شي نو هغه به ورته د فحشا او بدی امر وکړي. شیطان د انسان په بدن کې داسې حرکت کوي لکه څنګه چې وینه د انسان په رګونو کې حرکت کوي. د هغو لارو څخه چې شیطان پرې خلک بیلاری کوي او په فتنه کې ښکیلوي یوه لاره د پردیو ښځو سره په تنهایی کې ناسته او له هغوی سره ګپ شپ لګول دي. دا چې انسان په دې لاره د تللو له امله بربادیږي، له همدې امله اسلامي شریعت دغه لاره بنده کړې او په دې لاره یې د تللو څخه منع کړې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ترمذی حدیث دی: لا یخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشیطان. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، هیڅ کس دی له یوې ښځې سره په تنهایی کې نه کینی، که نه د هغو دواړو دریم به شیطان وي. همدارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: لا يدخلن رجل بعد يوم هذا على مغيبة إلا ومعه رجل أو اثنان. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای: لننسخ أخوابا یو کس د داسې ښځې خوا ته نه ورځي د چا چې خاوند په کور کې نه وي، مګر دا چې له هغه سره یو یا دوه سړي نور وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ویناوو څخه موږ ته دا خبره جوته کیږي چې هیڅ کس ته په کار نه ده چې هغه د پردۍ ښځې سره په ځانته کور، ځانته کوټه او یا هم نورو داسې ځایونو کې کینی چې بل څوک هلته نه وي. هغه که هر ډول ښځه وي، که ډاکټره له مریض سره وي او یا هم مریضه له ډاکټر سره وي، که د دې خپله خادمه وي او یا د ښځې کوم خادم وي، همدارنګه که کوم بل خپلوي ورسره ولري، په کار نه ده چې په تنهایی کې هغې سره یو ځای کینی. ډېر داسې خلک شته چې پر ځان باندې اعتماد کوي او یا هم په بل باندې اعتماد کوي، خو د همدغې اعتماد ښکار شي او په فتنه کې ښکیل شي. زمونږ په ټولنه کې ډېر خلک په دې بدبختي کې راګیر دي او ډیری خو لا دا وایي چې زړه پاک ساته نور څه مشکل نشته. آیا ستا زړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه نه پاک دی؟ ته راشه یو وارې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ژوند مطالعه کړه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه و او ستا ژوند څنګه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ټول مبارک ژوند کې نامحرمې ښځې ته لاس نه دی ورکړی او لاس یې پې نه دی لګېدلی، او نن ته ورسره ځان ته مجلسونه کوې، ګپ شپ لګوې، مصافحې کوې، او بیا دې دا شعار وي چې زما زړه پاک دی، الله اکبر، دا زړه پلیت دی، دا زړه کله هم پاک نه دی. نو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او مهلکه ګناه چې انسان د هلاکت تر کندې رسوي، هغه پردۍ ښځې سره په تنهایی کې ناسته او ولاړه. ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا یخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشیطان. هیڅ کس دی له یوې ښځې سره په تنهایی کې نه کینی، که نه نو د هغو دواړو دریم به شیطان وي، او چې دریم شیطان شو نو خامخا به دوی په فساد او په فتنه کې ښکیلوي. الله دې موږ ترې وژغوري. همدارنګه درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه
د خوشبو په لګولو سره د ښځو د باندې وتل او د سړیو ترمنځ تګ راتګ کول دي. دغه جرم که څه هم ډیر غټ دی، خو نن سبا خلکو ته عادي خبره ده او د همدې عادي ګڼلو له امله د خلکو په منځ کې عام دی، په داسې حال کې چې په دې اړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک په سخته توګه خبر کړي دي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ايما امرأة استعثرت ثم مرت على القوم ليجدوا ريحها فهي زانية. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: کما خزا چه خوشبو ولګوي، عطر او سپری ولګوي، بیا د قوم او د خلکو په منځ کې په دې خاطر ولاړه شي تر څو هغوی د دې خوشبویی او عطر حس کړي، نو دغه خزا بدکاره او زناکاره. نن سبا ډیرې خزی په دې خبره کې ډیره سستی کوي. دوی چې کله په موټر کې مکینی، په لارو روانی یا نورو محافلو ته روانوي، هغسې تیز عطر او خوشبو استعمالوي چې شل او دیش متره مخکې هغه د سړي مشام او پوزې ته رارسیږي. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د داسې ښځو په اړه باندې فرمایي چې فهیه زانیتن، دا ښځه بدکاره او زناکاره. حتی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یوه ښځه غواړي د ضرورت له وجې نه جومات ته لاړه شي او دې خوشبو استعمال کړي وي، عطر استعمال کړي وي، نو داسې غسل به کوي لکه کومه غسل چې جنابت لپاره کوي تر څو چې د دې د عطرو بوی د دې له بدن نه لاړ شي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث را نقل کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ايما امرأة تطيبت ثم خرجت الى المسجد ليوجد ريحها لم يقبل منها صلاة حتى تغتسل منه اغتسالها من الجنابة. كما خزت خشبو يا عطر ولقوي او بیا د جماعت په لور ولاړ شي، په داسې حال کې چې خوشبو ترې ځي، د عطرو بوی ترې ځي، نو د دې لمونځ نه قبلېږي تر څو چې د جنابت د غسل په څیر غسل ونه کړي. الله اکبر! مگر نن سبا څومره ښځې دي چې د واده، کوژدنې او نورو پروګرامونو په مهال څو ډوله خوشبو لګوي او په محفل کې حاضرېږي، په داسې حال کې چې د هیڅ شي پروا هم نه کوي. نن سبا خو دومره تیز بوی کوونکي عطر او خوشبو راوتلي دي چې تر لرې لرې ځایونو پورې بوی ځي، په ډیرو غونډو او مجالسو کې استعمالیږي. نو هغه ښځه یا هغه خور چې د دې لپاره عطر او خوشبویي لګیي چې د خلکو تر پوزې زما د عطر و خوشبویی و رسیگی محمد و رسول الله، حقیقت ته زانیه او بدکاره ویلی. همدارنګه درنو اوریدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه د خویندو لپاره له محرمه پرته د هغوی سفر ده. د بخاری حدیث ده، راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل: لا تصافر امرأة الا مع ذی محرم. ښځه دې پرته له محرم څخه سفر نه کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې هر ډول سفر ته اشاره ده. په دې کې د حج سفر هم داخل دی او له حج پرته نور سفرونه هم په دې کې داخل دی. که چیرې یوه ښځه پرته له محرم څخه سفر وکړي، نو په دې کې ډیرې ستونزې منځته راځي. فاسق او مفسد خلک دې ښځې ته په لیدو سره هڅیږي او کوشش کوي چې ځان او دا ښځه په فتنه کې واچوي. نو هغه ښځه چې بې د محرمه سفر کوي، نو په دې کې ډیر زیات امکان دی چې د هغې ښځې عزت او شرف ته ضربه ورسیږي، عزت او شرف خراب شي. نن سبا یوه بله نوې لار راوتلې،
چې په ښار کې ښځه د یو محرم لخوا په تیاره کې کینول کیږي او په بل ښار کې محرم له ځان سره وي. په طور د مثال، یوه خور د کابل نه روانه د قندهار ته، نو محرم یې راولي، د کابل په هوایی ډګر کې په تیاره کې کینوي او هلته بل محرم د قندهار په هوایی ډګر کې ورته ولاړ وي او هغه یې راکوزه کړي، یا په هرات کې، یا په هلمند کې، یا په مزار کې، یا په بل ځای کې. همدا کار هم د اسلام د نظره غلط او ناروا کار دی، ځکه چې په تیاره کې له ښځې سره داسې خلک وي چې ټول غیر محرم دي، پردي دي. دا په هر صورت نورې پیښې هم منځته راتلی شي. د الوتکې د خرابېدو له امله کیدای شي چې دا الوتکه کومه بله سیمه کې ښکته شي، او دا امکان لري چې په جوړېدو کې ډېر وخت ولګېږي، یا له دې پرته کومه بله ستونزه رامنځته شي چې له امله سفر ځنډنی شي. نو په داسې حالاتو کې بیا د ښځې ځان ته اوسېدل له سل ډوله خطرونو نه خالي نه دی. سره له دې چې سل ډوله خطرونه موجود دي، خو بیا هم خلک ښځه ځان ته سفر ته پرېږدي. الله رب العزت دی موږ ته توفیق راکړي چې د الله پیغام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث واورو، چې الله رب العزت خپلو بندگانو ته او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو امتیانو ته څه پیغام لري او موږ په کومه لار روان. نن خدا سي ښځې شته چې په نامه د وظیفې او د دندې یا رئیسانې دي، یا وکیلانې دي، یا نورې دي، حتی غربي او اروپایي مملکتونو ته هم بغیر د محرم نه سفر کوي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د دېونه چې څه رویږي هغه بلا څه دي. الله دې موږ د دین او د شریعت پابند وګرځوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وینو. د ژوند له هیلو مې کړی غوندې چارپېری، د مرګ وېره ده نیک عمل مې کم خانته مې ډېره ده. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. د ژوند له هیلو مې کړی غوندې چارپېری، د مرګ وېره ده نیک عمل مې کم خانته مې ډېره ده. درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او مهلک ګناه په قصدي توګه پردۍ ښځې ته کتل دي. الله رب العزت په سورة نور کې انشاء الله 9 آیت کې فرمایي: قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلك ازکا لهم ان الله خبیر بما یصنعون. الله رب العزت فرمایی: ای پیغمبره، نارینه و مؤمنانو ته ووایه چې خپل نظر قابو کې اوساتي، خپل نظرونه دې ښکته اوساتي، او د خپلو شرمځایونو ساتنه وکړي. دا د هغو لپاره ډیره پاکه کړل لاره ده. هغوی چې څه کوي الله رب العزت پرې خبریږي او الله پرې خبر ده. همدارنګه د بخاري حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: فزنا العین النظر، د سترګو زنا پردیو ښځو ته لیدل. لکه څنګه چې دا حکم الله رب العزت نارینه وو ته کوي چې هغوی د پردیو ښځو ته نه ګوري، هم دا حکم الله رب العزت مسلمانانو خویندو ته کوي چې هغوی د پردیو نارینه وو ته نه ګوري. الله فرمایي په سورة نور کې 1 آیت کې: وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. ای پیغمبره، مؤمن و ښځو ته ووایه چې خپل سترګې قابو وساتي، خپل نظرونه دې ښکته وساتي، او د خپلو شرمځایونو ساتنه دې وکړي. د الله رب العزت په دین کې هر څه موږ ته بیان شوي دي. خدا کوتاهي او نقصان زموږ دی چې تر اوسه پورې موږ د الله رب العزت د دین نه په صحیح توګه خبر شوي نه یاست، او دا ناپوهی به د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې عذر نه بلل کیږي. الله به درنه پوښتنه کوي. تا ورور نه به هم پوښتنه کوي چې د سترګو مهار دې خلاص کړی پردیو ښځو ته ګوري، او تا خور نه به هم الله د آخرت په ورځ پوښتنه کوي چې سترګو مهار دې پرانستی او پردیو سړیو ته ګوري. همدارنګه درنو اوریدونکو،
د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او مهلکه ګناه چې انسان د هلاکت تر کندې رسوي هغه بې غیرتي ده. بخښنه غواړم درنو اورېدونکو، څه چې حق دي هغه به زه وایم، که څه ادبي ټکي رانه خطا کیږي نو ما وبخښي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة مدمن الخمر والعاق والديوس الذي يقر في أهله الخبث. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي دري داسي كسان دي چه په هغو باندې الله رب العزت د جنت بوی حرام کړای دی. په دې کې لومړنی کس دوامدار شراب خور، دویم کس په دوی کې د مور او پلار نافرمانه، او دریم کس په دیو کې په بخښنې سره بې غیرته او دووس چې د خپلې میرمنې او بچو بې حیایي زغمي. قسم په الله دا ډېر د شرم خبره ده چې یو کس دې په خپلې میرمنې او په خپلې بچو باندې بې حیایي وکړي او هغه دې وزغمي. زه خو وایم چې ځمکه دې اوچوي او دغه کس دې پکې وردننه شي، ځکه دا د دغه کس لپاره له دې نه غوره کار دی چې یو بیگانه کس د دې خور یا د دې مور یا د دې لور ته وګوري او دا یې د سره پروا نه ساتي. په اوسني عصر کې خویندو او لورګانو ته په کور کې د تلویزیون، سیډي، کیبال، ډیش او د عیاشي نور اسباب برابرول د بې غیرتي ده، ځکه په دې تلویزیونونو کې پرته له عیاشي او فحشا څخه نور څه نه خپرېږي. په اوسنیو تلویزیونونو کې کیبلونو او انټرنټ کې پرته له عیاشي او فحشا نور څه نه تر سترګو کیږي. نو که څوک د خپلې خور لور لپاره د دې اسبابو سهولت برابروي، د هغه نه لوی بېغیرته بل څوک نشته او له دې خبرې څخه څوک انکار نشي کولی چې په بېغیرته باندې او په دیوس باندې د الله رب العزت جنت حرام دی. الله پی جنت حرام کړی، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة مدمن الخمر والعاق والديوس الذي يقر في أهله الخبث. نن سبا خو د ځینې خلکو بې غیرتي تر دې حده رسېدلې چې د واده او کوژدنې په مراسمو کې خپلې لورګانې او خویندې په خاصه توګه نحوې آرایشګاه یا سینګارتون ته بیایي او هلته په کومو کومو نخرو جوړوي. له دې نه علاوه د واده د مراسمو لپاره د ښار تر ټولو لوی او ښکلي هوټل کې د واده لپاره پروګرام جوړ کړي. هو، که تاسې په کور کې ځای نه لرئ، مشکلات وي درته په یو هوټل کې واده کولی شئ، خو د شریعت په چوکات کې نن ورځ چې کومه ودونه کېږي په هوټلو کې تاسې وګورئ. ما درته حقیقت ویلي، حق ډېر تریخ دی. که په چا باندې ښه لګېږي الله رب العزت دې نورم توفیق ورکړي، او که په چا باندې بد لګېږي الله دې ورته هدایت وکړي. ځکه د حق په بیانولو کې زه د هیڅ چا پروا هم نه کوم، او د چا په خفګان باندې ما ته هیڅ کوم تکلیف هم نه رسېږي، زما احساس لا نور هم پیاوړی کېږي. نو درنو اورېدونکو، الله رب العزت دې موږ په خپل حفظ و امان کې اوساتي. الله رب العزت دې موږ د دین او د شریعت پابند وګرځي تر څو زموږ رب زموږ ناراضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، جوان ده دنيا له لعبدا، جوان ده دنيا له لعبدا، دادا سورة سلسلة دا چهم تیرا دا مرگ ویرا دا نیک عمال می کم خاتا می دیرا دا. اللهم اغفر لی، اللهم اغفر لی، دا جوان لہی لو می کڑی غون دی چار پیرا دا مرگ ویرا دا
نیک عمل میکم خطا می دیر دن اللهم اغفر لی اللهم اغفر لی زما زندگی شرمندگی شوا زما زندگی شرمندگی شوا دا گناہ پیٹ میں ووات لش میرا دا مرگ میرا دا نیک عمال میں کم خاتا میں دیرا دا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی دا جواند لہی لو میں کڑے غندی چار پیرا دا مرگ میرا دا نیک عمال میں کم خاتا میں دیرا دا اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي خدایا غاسم نوارم خدایا غاسم نوارم نفس هواس چیس و زلی دا اور پسیرا دا مرگ ویرا دا نیک عمال میکم خاتا می دیرا دا اللهم اغفر لی اللهم اغفر لی دا جوان لہی لو نکڑی غوندی چار پیرا دا مرگ میرا دا نیک عمال میں کم خاتا می دیرا دا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی دمو سغلی یعقوب دعا دا کلا هغو می چه سماوی اخیرا دا مرگ میرا دا نیک عمال می کم خاتا می دیرا دا اللهم اغفر لی اللهم اغفر لی دا جوان لہی نو می کڑی غو چار پیرا دا مرگ میرا دا ترخا دا خلقو دیرا دا مرگی اوالا شپا چیتا بندی پا قبر دا مرگی اوالا شپا چیتا بندی پا قبر دا جوان لار زمان دنن رازی دخپرونی موضوع بیا هم ناوڑا گناهونه دمرگی اوالش پا چیستا بندی پا قبر کی رازی اوالش بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو اوريدونكو دجوان دلاري دخبر ونمين والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رختيا او خوشالي دا پاك ربنا غوارم بدي هلا چه ده صحات او عافيت جامع پرتن ولاري او خوشالي مفبر خوي داده زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمان د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه درنو اوریدونکو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه او مهلک ګناه چې انسان د هلاکت تر کندې رسوي هغه سود خوړل یعنی د سود کاروبار دی
الله رب العزت په خپل کلام کې د سود خوړونکو پرته له بل چا سره د جنگ اعلان نه دی کړی. الله رب العزت په سورت بقره کې 288 او 289 آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله. الله رب العزت فرمایي: ای مؤمنانو، الله رب العزت څخه ویریږي او ستاسې چې کم سود پر خلکو پاتې دی هغه ور پرېږدئ. که په رښتیا سره تاسو ایمان راوړی وي، خو که تاسې داسې ونه کړل، یعنی سود مو پرې نه ښوده، نو خبر اوسئ چې د الله رب العزت او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم لخوا ستاسې پر خلاف د جګړې اعلان دی. د دې جرم د سختوالي او حراموالي لپاره د الله رب العزت همدغه دړکه بسته. یو چا سره چې الله او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنگ اعلان وکړي، د هغه نه به لوی مجرم او د هغه نه به لوی مفسد بل څوک وي. او دا سودخور دی چې الله رب العزت ورسره او محمد رسول الله ورسره د جنگ اعلان کوي. هغه خلک چې ځانونه د ټولنې او حکومتي کارونو څخه خبر ساتي، هغوی پوهیږي چې د سود کولو له امله د غربت، بیوسی، د بازارونو خرابیدل او د نه ادا کولو په صورت کې څومره تباهی او رانۍ رامنځته کیږي. دې ته ورته ډیری مالی کمپنۍ له ړنګېدو سره مخ کیږي. د سخاوت په څیر یو ستر ارزښت له منځه ځي. انسان هغه لاسته راوړنه چې د وینې او وجود د خولو په تویولو سره یې ترلاسه کوي، مجبور ده چې د سود ټاکلې کمپنۍ یا شخص ته یې ورکړي. له همدې امله سود کوونکی انسان په ژوند کې هم د تباهي کندې ته برابرېږي. دا چې په ټولنه کې یو طبقاتي نظام پلی کیږي او یو څو کسه د ټول ملت په مال او شتو باندې مزې کوي، له همدې امله الله رب العزت د دې فعل کوونکو سره د جنگ اعلان کړی. هر هغه کس چې په هر ډول او د هرې لارې څخه د سود په معامله کې برخه واخلي، د الله رب العزت د عذاب وړ ګرځي. که هغه د مؤسسې رئیس وي، که د بانک رئیس وي، که د بانک معاون وي یا د سودی مؤسسې معاون وي، که څوکیدار وي، که آشپز وي، که ګارد وي، که لیکونکی وي، که شاهد وي، که مرسته کوونکی وي، دغه ټول د الله رب العزت د عذاب وړ او ملعون خلق دي. او د دې لارې نه چې کومې پیسې خپل کور ته راوړي حرامې دي او خپل اولاد په حرامو پیسو باندې تقویه او تغذیه کوي. د مسلم حدیث ده، راوی د حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی عنه ده، هغه فرمای: لعنه رسول الله صلی الله علیه وسلم آکل الربا و موکله و کاتبه و شاهدیه و قالهم سوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم پسود ورکون کی، پسود اخیستون کی، پلیکون کی، په دواړو شاهدانو باندې لعنت ویلی. او رسول الله فرمایي دغه ټول په لعنت کې سره برابر دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا سره سم دغه ټول خلک په ګناه کې برابر او لعنتیان دي. د هغو بانکونو کارکوونکي هم په دې جرم کې برخمن دي کوم چې د سود معامله کوي. له سود څخه پرته هغه خلک چې په دې بانکونو کې روپۍ اچوي، اکاونټونه جوړوي او بیا ترې ګټه اخلي، دغه خلک هم د معاونت له امله په دې جرم کې شریک دي او لعنتیان دي. حاکم په مستدرک کې د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی: الربا 73 بابا ایسرها مثل ان ینکح الرجل امه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د سود درې او یا دروازې او درجې دي. تر ټولو وړه دروازه او درجه دومره خطرناکه ده لکه څوک چې د خپلې مور سره بدکاری او زنا وکړي. الله دې موږ د سود نه وساتي. همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت عبدالله بن حنزله رضی الله تعالی عنه پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی.
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی درهم و ربان یأکله الرجل و هو یعلم اشد من ستت و سلاسین زنیت د سود یو درهم یعنی هر ډول رپی چې وی چې یو رپی د سود د لارې لاسته راځي هغه سړی وخوري او د ته پته ولګېده چې دا د سود ده نو دا د شپږ دیرش ځله زنا کولو څخه ډیره سخته ګناه ده. الله اکبر. هغه کسان چې تر اوسه یې د سود معاملې کولې یا پوهېدل یا نه پوهېدل همدا اوس چې زما خبرې د دوی تر غوږونو رسیږي الله نه دې وویریږي. الله ته دې د تضرو او د عاجزي لاسونه پورته کړي د خپل رب نه دې د خپلو د ګناهونو بخښنه وغواړي کني جهنم به ځای وي ځکه سودخور سره الله او د الله د رسول اعلان د جنګ کړی د دې نه لوی عذاب د دې نه لوی جرم به بل کم یو وي چې تا سره الله او د الله رسول اعلان د جنګ کړی. د سود حکم عام دی شتمن او غریب پکې نشته. ځینې خلک به دا ګمان کوي چې د غریب لپاره به څه تخفیف وي خو داسې نه ده. هر چا چې د سود معامله وکړه هغه مجرم دی. سود نه یوازې دا چې د آخرت د بربادی لامل جوړیږي بلکې په دې دنیا کې هم انسان د ذلت او رسوایی سره مخ کوي. په دې دنیا کې د سود له کم څخه کم تاوان دا دی چې د انسان له مال او شتو څخه برکت له منځه ځي. موږ ډېر داسې سوداګر او تجاران لیدلي چې د سود کولو له امله هر څه له منځه تللي دي. کاروبار خراب شوی او د یوې روپۍ لپاره سوال کولو ته خوله ورانه شوې ده. که څه هم په ښکاره ورته د روپو شمار کولو پر وخت خپل مال ډیر ښکاري خو په اصل کې مال کم او بې برکته دی لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که څه هم د سود مال په ښکاره توګه ډیر ښکاري مګر پای کمی او قلت دی. که سړی په کورنیو کې د سود نه لاس نه اخلي نو زمنګ هغه مسلمانان خویندې چې په دې کورنیو کې استیږي او ژوند کوي باید هغوی خپل پلرونه خپل خاوندان او خپل ورونه د دې فاسد او د دې خبیث عمل نه منع کړي او د دې مخه ونیسي. سود لږ وي او که ډیر وي دا حرام دی خو سره له دې چې دا جرم دومره خطرناک دی بیا هم زمنګ رحیم ذات الله انسان ته د توبې کولو له امله د بخښنې چانس ورکړی. الله رب العزت په سورت بقره کې فرمایي و ان تبتم فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون. که اوس هم توبه وباسئ او سود پرېږدئ نو تاسې د خپلې پانګې اخیستلو حقدار یاست مه تاسې تیری کوئ او نه به پر تاسې تیری وشي. لازمی خبره دا ده درنو اوریدونکو چې د انسان نفس باید له دې ناوړه او لویې ګناه څخه کرکه او نفرت وکړي. انسان ته پکار ده چې هغه د دې خطرناکې ګناه له قباحت څخه ځان خبر کړي تر څو هغه خلک هم پوه شي او د ځان د راتلونکي په اړه یو ژور او مثبت فکر وکړي. کوم کس چې د غلا او د مال د ضایع کیدلو له امله خپل مالونه او روپۍ په داسې بانکونو کې اچوي چې هغه د سود معامله کوي دوی ته هم پکار ده چې د دې بدل پیدا کړي او هیڅکله له بانکونو څخه سود وانخلي بلکې له سود څخه ځان داسې خلاص کړي چې د ورتللو یې څه تمه او چانس پاتې نشي. که په کور کې دې د پیسو د ساتلو امکان وي اصلا خپلې پیسې ته بانک ته مه انتقالوه. او که په کور کې د پیسو د ساتلو امکان او گنجایش نه وي نو بیا خپلې پیسې داسې بانک کې کیږده چې هغه بانک سودی معامله نه کوي. زموږ سوداګر او تجاران وروڼه باید ځانونه له سودی معاملو څخه وساتي ځکه چې له دې مال څخه د دوی صدقه هم جایز نه ده ځکه الله پاک دی او الله رب العزت پاک سی سپخوي. له همدې امله ده ته دغه روپۍ په هر کار کې لګول روا نه دي. که ځان مسلمان بولی نو له دغو روپو څخه خوراک نشي کولی. که ځان مسلمان بولی نو دغو روپیو څخه سکاک نشي کولی نه ترې څه اغوستلی شي نه ترې د بچیو او میرمن لپاره څه لګښت کولی شي نه پرې کور جوړولی شي نه پرې موټر اخیستلی شي نه ترې زکات ورکولی شي او نه پرې له ځان څخه کوم بل ظلم لري کولی شي. د ته پکار ده چې د الله رب العزت د ویرې له امله د سود څخه لاس په سر شي او د تل لپاره ترې ځان وساتي تر څو یې الله رب العزت وبخي. حقیقت دا دی
چې کوم کس د حفاظت او د ساتلو په نیت په بانکونو کې روپۍ واچوي او بیا ترې ګټه اخلي، نو دا هم حرام او ناروا کار دی. ځکه حفاظت یوازې او یوازې د الله په واک کې دی. دا یوازې شیطانی وسوسه او هڅونه ده چې په بانک کې روپۍ واچوه. هغه بانک هم بیا سودی بانک. موږ ډېرې داسې پېښې لیدلي چې د شپې په یو کور باندې غله اوښتي وي، له هغو نه یې د روپو پوښتنه کړې وي چې روپۍ چیرته دي. د کور څښتن ورته وایي روپۍ په کور کې نشته، په بانک کې دي. نو ډاکو او غل راپاڅېدلی او د کور مشر کس یې یرغمل کړی دی، تر دې چې د کور بل کس دې ته مجبوره شوی چې غله ته له بانک څخه روپۍ راوړي او خپل پلار یا خپل ورور د غلو د لاسته راخوشي کړي. نو ای د الله بندګانو، د روپو ډېرولو لپاره بهانې مه جوړوئ، په ځان باندې قبر مه تنګوئ. لالله رب العزت څخه ویره وکړئ او ځانونه د هغو خلکو معاونین مه جوړوئ کوم چې د سود معاملې کوي، ځکه هغه کسان چې د سود معاملې کوي الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغو سره اعلان د جنگ کړی، لکه چې الله فرمایي فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. یو مړی حلال ډوډۍ چې الله رب العزت تاسو ته درکوي په هغې باندې قناعت وکړئ، په هغې باندې صبر وکړئ. په دنیا کې څوک د لږې نه دي مړ شوي، الله روزي درکوي که نه درکوي بیا به مرګ درکوي. نو د سود په معاملې باندې او د سود په پیسو باندې خپل ځان او خپل اولاد مه تقویه او مه تغذیه کوه، ځکه بیا به د جهنم د اور وړ وګرځي، جنت به په تا باندې حرام. نو زما توصیه هغو کسانو ته چې په سودي بانکونو کې ګاردان دي، چوکیداران دي، آشپزان دي، کار کوونکي دي، کمپیوټر کاران دي، دا دي چې هغوی دې د الله نه وویریږي، دا دنده دې پرېږدي. ځکه په تاسې باندې رسول الله لعنت ویلی، او چې په چا باندې رسول الله لعنت ووایي د هغې لارې نه چې څوک پیسې راوړي هغه پیسې به بیا څنګه پیسې وي. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسو د ټولو په حال باندې الله رحم وکړي، او الله رب العزت دې مونږ د سود د معاملې نه په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به م واورو خو دې به دمېنه ترخه د خلکو ډېره د مرګې اواله شپه چې ستا بندې په قبر کې راځي اواله شپه ترخه د خلکو ډېره خلقو ډیرا د مرګ اواله شپه چیستا بندي په قبر کی راځي اواله شپه. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه اومانی. د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه د پلورلو او د خرڅولو پر وخت د جنس عیب پټول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوراکي توکو له یوې ډیرۍ سره په خوا کې تیریده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خوراکي توکو په ډیرۍ کې لاس دننه کړ، چې له امله یې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاس لوند شه، یعنی د لوندوالي احساس یې وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ما هذا یا صاحب الطعام، ای د خوراکي توکو پلورونکیا، ای د خوراکي توکو صاحبه، دا څه دي؟ سړی ځواب ورکړ اې د الله رسول په دې باندې باران شوی، ځکه داسې لامد ښکاري. محمد رسول الله ورته وفرمایل افلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس، تا ولې دا لامد خوراکي توکي د خوراکي توکو د پاسه نه ایښودل چې خلکو لیدلی وای او پوه شوي وای؟ د دین وروسته بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من غش فلیس منا، څوک چې خیانت وکړي هغه له موږ څخه نه دی. په اوسني عصر کې دغه کار په پراخه پیمانه روان دی، ځکه اوس د جنس عیب پټولو لپاره داسې وسیلې او اسباب راوتلي چې انسان ته پته او معلومات نه لګېږي چې کم ښه دی او کم خراب دی. د بیلګې په توګه
دا سی سٹیکر او ټاپی را وتلی دی چې په جن سو لګي نو د اصلي او بدل پته نه لګي ډیر داسې سوداګر او تجاران شته چې عیب لرون کې شیان د بی عیب مال لاندې کوي ځنې خلک کیمیاوي مواد استعمالوي او د جنس عیب پټوي ځنې داسې سوداګر هم شته چې د جنس د عیب پټولو لپاره له داسې موادو یا له داسې طریقې څخه کار اخلي چې کله پیرودونکی د جنس بیرته ورکولو لپاره راځي نو په دومره وخت کې جنس بیخي له منځه تللی وي خلکو سره به الله د آخرت په ورځ باندې سخت حساب کوي الله به ترې پوښتنه کوي داسې سوداګر او تجاران هم شته چې خرابې وریجې د ښو وریجو سره ګډې کړي او په خلکو باندې د ښو وریجو په نامه باندې خرڅې کړي الله به درنه پوښتنه نه کوي داسې سوداګر هم شته چې هغوی وړو سره د وریجو وړه یا نور خراب وړه ګډوي او په خلکو باندې خرڅوي خلک دوکه کوي الله به تا نه پوښتنه نه کوي داسې سوداګر خو هم شته چې په بوجیو کې نیم کیلو او یو کیلو وزن کموي د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې نه درېږي الله وای ویل للمطففین داسې خلکو لپاره هلاکت دی د تیلو تجاران خو بیا داسې دي چې په تیلو کې رنګ ورواچوي یا هغه پمپونه چې تیل خرڅوي د خلکو نه لیټر او اندازه کې غلا وکړي داسې دنیا زوال ده داسې دنیا د الله عذاب دی دا مار دی د آخرت په ورځ به دې په غاړه کې پروت وي نه که په لوګو باندې قناعت وکړه یو روپۍ وګټه حلال یې وګټه او د سمې لار نه یې وګټه ځینې داسې ظالم خلک هم شته چې د مال د خرابېدو تاریخ بدلوي او اکثره دا کار په صحیح برخه کې ډېر دی یعنې په دوایو کې د دوا پلورونکي د دوا هغه تاریخ بدلوي چې د لمنځه تلو وخت یې نږدې وي او په همدې ترتیب ځان له تاوان څخه بچ کوي که خلک پرې مري مري دی خدای دې تاوان نه کړي ځینې سوداګر بیا داسې هم شته چې هغوی نه تاریخ بدلوي نه د جنس عیب پټوي خو خلکو ته دوکه ورکوي دا هم حرام او ناروا عمل دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ابن ماجه حدیث دی المسلم اخو المسلم ولا يحل لمسلم باع من اخيه بيعا فيه عيب الا بينه له مسلمان د مسلمان ورور دی مسلمان ته جائز نه دی چې هغه په مسلمان ورور باندې عیب لرونکی شی وپلوري او پی خرڅ کړي مګر که عیب بیان که بیا کولی شي چې د هغه له خوښۍ وروسته پرې شی وپلوري او چې تا یې عیب پټ کړی په سړي باندې خرڅیې په دوکمار یې الله ربالعزت به دې د آخرت په ورځ د غلو په قطار کې دروي همدارنګ درنو اوریدونکو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه او مهلکه ګناه په دوکې سره بولی لوړول دي یعنی په دوکې سره د جنس د بیع لوړول دي د بیلګې په توګه یو کس سودا پلوري بل کس د خلکو په قطار کې درولی وي داسې کس چې پیرودونکی نه دی یوازې خلکو ته د دوکې ورکولو لپاره ولاړ وي او د دې لپاره د جنس بیع لوړوي چې قیمت یې پورته لاړ شي تا سودا راوړی په بازار کې خرڅوي خو بل کس دې هلته درولی دی چې ته به د دې جنس او د دې سودا قیمت لوړوي ته خو به یې اخلي نه تر څو چې خلک دوکه شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري حدیث دی لا تناجش په دوکې سره بولی او د جنس قیمت مه پورته کوئ دا هم د دوکې یو ډول دی چې څوک د بل په ناخبري کې داسې کار وکړي چې له عمله دا ګټه وکړي په داسې حال کې چې د جنس اصلي قیمت دومره نه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المکر والخدیعه فی النار مکاری او دوکه دواړه د اور باعث جوړي نن سبا ډیر خلک په بیلابیلو منډیانو کې خلکو ته دوکه ورکوي په دې خاطر نور کسان په دروازه او د دکان په شاوخوا کې درولي وي چې پیرودونکو ته دوکه ورکوي هغه د دې لپاره ولاړ وي چې کله بازار ولګیږي نو دوی پکې خپله دنده پیل کړي کله چې یو کس د جنس بیع ووایي نو دا پرته له ځنډه په هغه باندې بولی پورته کوي چې له عمله یې ګړۍ په ګړۍ د جنس قیمت لوړیږي دغه ډول خلک چې کله د بل چا مال اخلي نو په بیع کې قیمت کمولو ته تړي خو که خپل مال وي نو بیا له خاورو نه ورته سره زر جوړوي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ولا تناجش او دا هم فرمایي چې المکر والخدیعه فی النار زما سوداګرو او تجارانو ورونو هغه لږ پیسې چې تاسو ګټئ په حلاله طریقه باندې په هغې باندې قناعت وکړئ
الله رب العزت با دالک ستاسو لپاره ډیری کی او په دې پیسو به الله رب العزت تاسو د جهنم د اور نه اوساتی او که خدای مکړه د سود د لارې د دوکې د لارې او د چل او د فریب د لارې تاسو پیسې لاسته راوړئ دا به ستاسو دنیوي ژوند هم تباه او برباد کړي او په آخرت کې خو بیا مسیر معلوم دی چې د داسې کسو مسیر او ځای کم ځای دی. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه دا ده چې د جمعې د اذان څخه وروسته سوداګري وکړي. الله رب العزت په سورت جمعه کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع ذلكم خیر لكم ان کنتم تعلمون. ای مؤمنانو، کله چې د جمعې په ورځ د لمانځه لپاره ندا او اذان وشي، نو د الله رب العزت د ذکر خوا ته وزغلئ. پیرل او پلورل پریږدئ، دا ستاسې لپاره ډیره غوره ده که تاسې پوهیږئ. ځینې داسې سوداګر شته چې دوکانونه یې د جوماتونو په خوا کې وي، خو په خپلو کارونو کې بوخت وي. له دوی سره په ګناه کې هغه خلک هم شریک دي چې له دوی نه سودا کوي، که څه هم ترې مسواک اخلي، خو بیا هم په ګناه کې برخمن دی. د یو راجح قول مطابق غوره خبره همدغه ده چې دغه سودا که پلورل وي او که پیرل وي، په دواړو صورتونو کې ناروا عمل دی. ځینې ډوډۍ پخوونکي د شرکتونو او کارخانو مالکان خپل مزدوران په همدغه وخت کې کار کولو ته مجبوروي، که څه هم د دې کار په کولو سره په ښکاره توګه د ده ګټه ډېره وي، خو په حقیقت کې ستر تاوان کړی دی. که چیرې مزدورانو ته په داسې حال کې د کار کولو امر کیږي چې فرض لمونځ پکې فوت کیږي، د جمعې لمونځ ترې پاتې کیږي، نو دوی ته په کار ده چې په دغه وخت کې د خپلو مشرانو تابعداري ونه کړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا طاعت المخلوق في معصية الخالق. رازی چې د الله رب العزت د کلام نه، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه ځان خبر کړو، تر څو الله رب العزت زمنګ دنیوي او اخروی ژوند خایسته کړي، او که خدای مکړه ژوند مو همداسې په غفلت کې تیریده، بیا به الله رب العزت ته جواب ډیر سخت وي. الله رب العزت دې زمنګ ورونو او خویندو ته توفیق ورکړي چې د ټولو ناوړو ګناهونو د ارتکاب څخه ځان وساتي، چې الله یې کامیاب کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا و زمنګ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسې ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب ترخا د خلکو ډیرا د مرګي اول شپه چیتا بندی په قبر کی راځي اول شپه ترخا د خلکو ډیرا بسم الله ابتدا او انتها بڑا ترخ دی همدا بڑا ترخ دی بسم الله ابتدا او انتها بڑا ترخ دی همدا بڑا ترخ دی د ژوندون اخیری ورځ او د مرګي اول شپه د ژوندون اخیری ورځ او د مرګي اول شپه ترخه د خلکو ډیره ترخه د خلکو ډیره د مرګي اول شپه چیتا بندی په قبر کی رازی اول شپه ترخا د خلکو ډیرا ترخا د خلکو ډیرا د مرګي اول شپه